سلام زموږ د نن شپې خبرې ساتخ راغلاس په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. په هلمند ولایت کې د یوه ځانمرګي برید له امله دیارلس تنه ووژل شول. امریکایي چارواکي وایي القاعده شبکې خپل توان له لاسه ورکړی. او د پاکستان د کراچۍ او کوټي ښارونو اوسیدونکو د سیاسي او قومي تاوتریخوالو د زیاتېدو له امله مظاهرې وکړې. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه کې د یوه ځانمرګي برید له امله دولس پولیس او یو ماشوم ووژل شول او دولس پولیس او دوه ملکي وګړي ټپیان شول. دغه برید نن سهار د هلمند امنیه قمندانۍ ته نږدې د پولیسو په یوه روزنیز مرکز کې وشو. د کورنیو چارو وزارت وایي برید کوونکي کس چاودېدونکي توکي په یوه موټر کې ځای پر ځای کړي وو چې د یاد مرکز د لومړي ور په وړاندې والوزول. د هلمند په مرکز لښکرګاه کې د موټر بم په وسیله چاودنه د یکشنبې په ورځ سهار شاوخوا 8:30 امنیه قمندانۍ ته نږدې د ریزرف قطعې مخې ته وشوه. تر دې پیښې وروسته بېلابېلو امنیتي سرچینو مختلف معلومات ورکړي وو، خو د هلمند امنیه قمندان مل پاسوال محمد حکیم انګار وروسته خبریالانو ته وویل چې په دې پیښه کې لس پولیس او یو ماشوم وژل شوی دی. د قمندان په خبره چې د دوو ملکي وګړو په ګډون نه نور پولیس ټپیان شوي دي. یوه اراده صرف موټر زموږ د پولیسو د موټر سره ټکر وکړي او انتحاري د بم ډک موټر و چې بومي حمله وه. الهي موثر یوازې دوې چپلکې د انتحاري پاتې وې چې دواړې چپلکې پېښوري چپلکې وې، سور رنګې وو، نور څه اثار الهي مې نه دي پاتې. همداراز په لښکرګاه کې د عامې روغتیا مسؤلین وایي چې دوی ته تر پیښې وروسته 11 جسدونه او 10 ټپیان وروړل شوي دي چې د ځینو روغتیایي حالات نازک دی. بلخوا طالبان د دې پیښې مسؤلیت په خپله غاړه واخیسته او د دوی د ډلې یو تن ویان قاري یوسف احمدي وایي چې دغه چاودنه د صرف موټر په وسیله د نادالي ولسوالۍ اوسیدونکي محمد ګل ترسره کړې ده چې په ترڅ کې 13 پولیس وژلي او 12 تنه یې ټپیان کړي دي. دا چاودنه په لښکرګاه ښار کې په داسې حال کې کیږي چې دوه اونۍ وړاندې د لښکرګاه ښار د امنیت چارې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته وسپارل شوې. بریالی رحیمي، تلو نیوز، هلمند. د امریکا بې پیلوټ الوتکې باید پر پاکستان خپل بریدونه ډیر کړي. لاس انجلس ټایمز ورځپاڼه د یوه امریکایي چارواکي له خولې لیکي چې القاعده شبکې خپل توان له لاسه ورکړی او اوس د دې اړتیا ده چې امریکا په پاکستان کې د دغه ډلې د له منځه وړلو لپاره جدي ګامونه پورته کړي. بلخوا یو شمیر کارپوهان وایي که پاکستان له امریکا سره د ترهګرۍ په وړاندې په پیل شوې مبارزه کې صادقانه همکاري وکړي، د امریکا هوایي عملیاتو ته اړتیا نشته. لاس انجلس ټایمز ورځپاڼه د دې متقاعد امریکایي جنرال له قوله لیکي امریکا باید په پاکستان کې د القاعدې ډلې پر خلاف خپلې هڅې پراخې کړي. دې ورځپاڼې لیکلي امریکا پر پاکستان د بې پیلوټ الوتکو بریدونه دوه برابره کوي. فکر کوم چې د القاعدې ډلې له 3 تر 5 لوړ پوړو مشران تر اوسه هم په پاکستان کې دي او د هغوی د له منځه وړلو په صورت کې به دغه ډله د بیا فعالېدو توان له لاسه ورکړي. د اسامه بن لادن له مړینې وروسته القاعدې ډلې په یو ګونګ وضعیت کې ده او امریکا باید له دې فرصته استفاده وکړي او پر نوموړي ډلې لا پیاوړي بریدونه ترسره کړي. له بلې خوا د پوځي چارو یو شمېر کارپوهان وایي پر پاکستان د امریکا د بې پیلوټ الوتکو بریدونه د امریکا سخت مجبوریت دی او دا کار ثابتوي چې پاکستان له امریکا سره صادقانه همکاري نه ده لرلې. ایالات متحده امریکا یا پاکستان وا بداره تا اینکه در تعهدات خود در مبارزه با تروریسم صادق باید بمانه، یا ای که توسط قوای پیاده داخل محلات شبکه در اونجا لانه ها و حیات خلوت علاقات تروریستی می باشن. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې یو متقاعد امریکایي جنرال دینیس بلیر ویلي پر پاکستان د امریکا د بې پیلوټ الوتکو بریدونو معکوسې پایلې لرلي، ځکه دغه بریدونه خلک د امریکا پر خلاف تحریکوي. دغه امریکایي جنرال زیاتوي امریکا دې له القاعدې سره د مبارزې په کار کې له پاکستان سره همکاري وکړي او هوایي بریدونه دې د پاکستاني چارواکو له تایید وروسته ترسره کړي. سبا د روژې د مبارکې میاشتې لومړۍ نیټه ده. د روژې مبارکه میاشت د قرآن د نازلېدو میاشت ده او په دې میاشت کې د انسانانو ډېرې ګناوې د لوی خدای جل جلاله لخوا بحل کېږي. یو شمېر دیني عالمان وایي چې د روژې په مبارکه میاشت کې هر مسلمان باید له بېوزلو کسانو سره مرسته وکړي. د لمر او تلو نیوز د روژې د مبارکې میاشتې د رارسېدو له امله ټولو هیوادوالو ته د دې میاشتې مبارکي وایي. بسم الله الرحمن الرحیم.
د روژی مبارک میاشت نه همه قمری میاشت او د کال تر ټولو بختوره او د مغفرت او بخښنی میاشت ده. د رمضان میاشت روژه پر ټولو بالغو او روغو مسلمانانو فرض ده. دغه میاشت د قران کریم د نزول د خدای تعالی په لاره کې د بندګۍ او همداراز د لوی خدای لخوا د رحمتونو او بخښنی میاشت ده. یو شمېر دینی عالمان وایي د روژې میاشت د سرښندنې او ځان تېرېدنې میاشت ده او هر شتمن مسلمان باید له بېوزلو کسانو سره مرسته وکړي. کسی که به اساس اخلاص و به نیت ثواب روزه رمضان میگیرد تمام گناه های گذشتش بخشیده می شود. کابل خاریان هم د دې مبارک میاشتې په هر کلي سره په بازارونو کې د خوراکي توکو په پیرودلو بوخت دي. خو دوی د دغو توکو له لوړو بیو سر ټکوي. آمدیم شهر کې تر سبای مبارک رمضان را بگیریم. د روزی که ماه مبارک رمضان مه هر چیز قیمت میشه. مردم مسکین از بیچاره از غریب است. د روژې د مبارک میاشتې په ورځو او شپو کې تر ټولو عمل د قرآن کریم تلاوت دی، ځکه د روژې میاشت د قرآن عظیم شان پسرلی دی. په دې میاشت کې د جنت او رحمت ټولې دروازې د هغه د بندګانو پر مخ پرانستې دي. تراویح داریم و پنج وخت نماز خدا به جماعت و اگر از توان ماشه با مساکین بیچاره هم کمک شاید بکنیم. دغه روژې مبارک میاشت به خاطر باندې باید نه انتحاری وي کې نه مسلمانان وزوري. داسې کورنۍ هم شته چې دغه مبارکه میاشت په لوږه تیروي او له بېوزلۍ سره لاس او ګرېوان دي. دا کورنۍ له سوداګرو او شتمنو مسلمانانو د مرستې غوښتنه کوي. د روژې په مبارکه میاشت کې د قرآن کریم نازلېدل، د بي بي خدیجې وفات، د امام حسن زوکړه، د بدر غزا، د مکې فتحه او یو شمېر نورې پېښې شوې دي. د روژې په مبارکه میاشت کې روژتیان هر ماښام پر دسترخوان راټولېږي او د عبادتونو د قبلېدو لپاره له دعا وروسته روژه ماتوي. د کندهار ولایت امنیتي چارواکي د ښځو په جامو کې د یوه ترهګر د نیولو خبر ورکوي. د دغه ولایت امنیتي چارواکي وایي دغه کس غوښتل چې د ښځو له جامو څخه په ګټه اخیستنه ترهګریز برید وکړي. بلخوا د کندهار پولیس د یوه تنکي ځوان له نیولو څخه چې د دغه ولایت د امنیه قمندان د کور او د اوسېدو د ځای په اړه د معلوماتو لپاره له پاکستان څخه راغلی و خبر ورکوي. د کندهار ولایت د نهمې حوزې د لوی ولې په سیمه کې د کندهار ملي پولیسو او سرحدي پولیسو په ګډو عملیاتو کې یو تن چې د ښځو چادري یې په سر ونیولی دی. د کندهار ولایت د امنیې په قمندانۍ کې نوموړی په خپله خوله باندې هم اعتراف کوي او ویې ویلی چې زه د کندهار ولایت د شاوزکوټ ولسوالۍ څخه راغلی یم. نو رالم په دا کور کې مې شپه وسله خلاص مریض وم د مریضۍ په سبب باندې سره خلاص دی یوه شپه مې وکړه دا بله شپه دا قمندان صاحب یو بل تنکی ځوان چې د ګاونډي هیواد پاکستان څخه افغانستان ته راغلی و هغه هم د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې د ګاونډي هیواد پاکستان څخه راغلی وم تر څو د جنرال عبدالرازق کور او د هغه د استوګنې ځای پیدا کړم. غټه مولاني غټه مدرسه والله اتلس کاسه نور هم چې اوسېږي موږ ته ویلو دا تی ما ته ویل دا راپور ته ورسوه ته بیا ما له دا حالات معلوم کړه زه دې له ما چې دا راپور راوړي نور به ښه نه خبر دایم به دجه دی. د کندهار ولایت د امنیت امر وایي چې زموږ پلټنې لا روانې دي تر څو د نوموړو کسانو څخه نور خلک هم پیدا کړو. تقریبا اته کاله په د چمن په مدرسه کې دوی درس ویله. دوی د هغه مدرسې په دغه باندې دوی ته وظیفه ورکړل شوې دي چې د انتحاریانو د هغه دپاره په بولډک کې د قمندان صاحب رازق خان کور معلوم کړه. د یادونې وړ ده چې د کندهار په ښار کې هم تېره شپه نامعلومو وسلوالو کسانو یو قومي مشر وژلی و. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د کندهار ولایت د ژړۍ په ولسوالۍ کې هم د وسلوالو مخالفینو او ملي پولیسو ترمنځ سخته نښته رامنځته شوې وه. غلام محمد معصومي، طلوع نیوز، کندهار. د القاعده شبکه په ځانګړي ډول د ازبکستان د اسلامي غورځنګ غړي هڅه کوي چې په بدخشان ولایت کې خپل نفوذ ډیر کړي. د بدخشان والی د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې له پاکستان او د نورستان ولایت له برګ مټال ولسوالۍ سره د بدخشان ګډه پوله د دې لامل شوي چې دغه ولایت کله ناکله د ترهګرو له ګواښونو سره مخ شي. بلخوا د دغه ولایت چارواکي وایي که څه هم سږکال په یاد ولایت کې د کوکنارو کښت زیات شوی و خو د وچکالۍ له امله د دغو کښتونو ډیره برخه له منځه ولاړه. که هم بدخشان د هیواد له امن ولایتونو څخه ګڼل کیږي خو د دې ولایت د والی په وینا بدخشان هم د ترهګرو له ګواښونو څخه خوندي نه دی. نوموړی زیاتوي د القاعدې ډله په تیره بیا د ازبکستان اسلامي غورځنګ او یو شمېر نور کسان د دې ولایت د ناامنه کولو لپاره هڅې کوي. خصوصا نهضت ازبکستان کې با القاعده
همکاری داره و همچنان چین و عناصر یکی از کشورهای آسیای میانه هستند. اینها بهترین جای برای گسترش فعالیت های خود مناطق شمال هم میبینند. نوموړی زیاتوي له پاکستان او همداراز د نورستان ولایت له بارګي متال ولسوالۍ سره چې ناامنه ولسوالۍ ګڼل کیږي او تل د طالبانو له بریدونو سره مخامخ کیږي. د بدخشان د پولې لرل هغه لاملونه دي چې نوموړی ولایت یې د ترهګرو له ګواښونو سره مخامخ کړی دی. نظر به یې کې با یکی از کشورهایی که عملا طالبا و القاعده همکاری میکنه با باید بدخشان هم سرحد است و نظر به اینکه با یکی از ولایت هایی که عملا عناصر طالبا در اونجا القاعده وجود داره که ولایت نورستان است، با توجه به این موقعیت ما ایره گفته میتونم شاید من تلاش کنم. لابلی خواه د بدخشان والی د دې ولایت په ځینو برخو کې د کوکنارو د کښت د زیاتوالي خبره کوي، خو وایي څه د پاسه 50% د کروندې د وچکالۍ له امله له منځه تللې دي او پاتې نورې د امنیتي ځواکونو لخوا له منځه وړل سوي دي. د امنیتي ځواکونو په جلب و جذب کې د بشپړ دقت نشتوالی د دې لامل شوی چې د دولت مخالف وسلوال په دغه ځواکونو کې نفوذ وکړي. یو شمیر پوځي کارپوهان د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي که حکومت په دې اړه جدي پاملرنه ونه کړي، افغان امنیتي ځواکونه به له جدي ستونزو سره مخ شي. دغه څرګندونې وروسته له هغه کیږي چې د ملي دفاع وزارت یو افسر د پاکستان له پوځي استخباراتو او القاعده شبکې سره د تړاو په تور ونیول شو. ملي کې اته کاله کیږي چې وظیفه اجرا کوم. د ملي اردو دغه لوړ پوړی افسر چې د پاکستان د پوځي استخباراتو له سازمان او ترهګرو سره د همکاري په تور نیول سوی، په کابل کې د ملي اردو د څو مرکزونو قومندان و. د ملي امنیت د لوی ریاست ویاند وایي دغه کس غوښتل د پلازمینې په ځینو برخو کې د ترهګرو بریدونو په کار کې همکاري وکړي. داسې منصب یو سید انتحاري عملې دا خو بلې خبرې دي، غټ خیانت د دا کولو چې ده به د وزارت دفاع محرم اسرار پاکستانیانو ته او طالبانو ته او القاعده او ترستانو ته ورکول صدا ملي خیانت دی. له بلې خوا یو شمېر کارپوهان د افغانستان په امنیتي ځواکونو کې د دولت د مخالفو وسلوالو د پراخ نفوذ په اړه اندېښمن دي. د دغو کارپوهانو په باور د جلب او جذب په وخت کې د ځیرتیا نشتوالی د دې لامل سوی چې د دولت مخالف وسلوال په اسانۍ سره د هیواد په وسلوال پوځ کې نفوذ وکړي. ما چرا قدر سهلنګار باشیم که هر کسی را که بخوایم جذب میکنیم؟ ما همیشه به فکر ازیستیم که کمیت اردوی ما زیاد شود، کمیت قوت های امنیتی ما زیاد شود، بدون از اینکه به کیفیت فکر بکنیم، بدون از اینکه فکر بکنیم که کی بود، از کجا آمد، توسط کی اینجا نصب شد و چرا نصب شد. اینی بدبختی ماست که ما نتانستیم تا به امروز فقط این تحلیل و تجزیه بکنیم. هر کس گماشتگان خود طوری روان میکنند که هیچ مسئولیت نداره و در توسط روابطی که ایجاد میشه در اینجا اشخاص ناسالم، مغرض، صاحب غرض اینا شامل میشن که اونا میتونن که سبا به اهداف سیاسی که دارن یا اهداف در اینجا دهشت افغانی که دارن به بسیار آسانی دست خود برسن. لدی مخکې هم د هیواد په امنیتی ځواکونو کې د دولت د مخالفو وسلوالو د نفوذ په اړه اندېښنې موجودې وې، لکه څنګه چې په څو ترهګرو پیښو کې لیدل سوي چې د پولیسو او ملي اردو د پوځیانو خپلوانو په دغو پیښو کې رول لرلی دی. بلخوا د ملي امنیت د شورا رئیس او د ملي امنیت لوی رئیس د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کېدو او همدارنګه افغان ځواکونو ته د مسؤلیتونو د لیږد په اړه د ځواب ورکولو لپاره مشرانو جرګې ته حاضر نه شول. بلخوا یو شمیر سناتوران وایي د مشرانو جرګې غونډو ته د لوړ پوړو دولتي چارواکو نه راتلل د دې ښکارندویي کوي چې دغه چارواکي مشرانو جرګې ته د ولسي جرګې په پرتله په کمه سترګه ګوري. د مشرانو جرګې غړي وایي څو ځله یې د ملي امنیت شورا رئیس د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون د لاسلیک کولو د څرنګوالي په اړه او همداراز د ملي امنیت سرپرست افغان پوځیانو ته امنیتي مسؤلیتونو د لیږدولو د بهیر په اړه د ځواب ویلو لپاره مشرانو جرګې ته وربللی دي، خو هغوی دې جرګې ته نه دي حاضر سوي. امیدوار هستم که آقای اسپانتا با فیصله مجلس عمومی مشرانو جرګې احترام بگذارد و در جلسات روی مسائل مهم ملی که بحث صورت میگیره با ویژه روی چگونگی موافقتنامه استراتژیک با ایالات متحده آمریکا
باید تشریف بیارن. نیامدنشان موجب نارضایتی اعضای مجلس مشتان و جرگه شورای ملی تمام شد. من فکر میکنم که اینا یک نوع برنامه را در قبال سنا میخواید بچینن که سنا را نسبت به کل همینطور عادی جلوه بتک. د مشرانو جرګې د غړي ویل د عمل چې په هیواد کې د امنیتي ننګونو په اړه د ملي امنیت د مرستیال معلومات لږ دي، باید د نوموړي ادارې سرپرست د ځواب ویلو لپاره ورسي. آگاهی مطلقه اینا چون در اختیار ندارن نمیتونن قناعت مجلس صنایع افغانستان هم برابر بسازه. فلهذا حضور معاون امنیت ملی افغانستان در این جلسه غیر ضروری است. لبلی خو دغه سناتوران د بی بی سی د خبريال امید خپلواک وجل کېدل په کلاکه غندي او له امنیتي ادارو غواړي چې د خبريالانو د خوندیتوب لپاره هڅې وکړي. او د امریکا متحده ایالاتونو لوی درستیز په کندهار ولایت کې له خپلو ځواکونو سره ولیدل او د ترهګرۍ په وړاندې د دغو ځواکونو کړنې وستایلې. بل خوا یو شمېر امریکایي سرتیرو د خپلو تنخواو د ځنډېدو په اړه له مایک مولن سره خبرې وکړې. دغه سرتیري وایي د حکومت د پورونو د زیاتوالي په اړه د کانګرس او سپینې ماڼۍ د اختلافونو دوام د دې لامل شوی چې دوی خپلې تنخواوې په ټاکلي وخت وانخلي. د پورونو د زیاتوالي پر سر د سپینې ماڼۍ او د امریکا په کانګرس کې د جمهور غوښتونکو ترمنځ اختلاف د افغانستان په جګړه کې امریکایي پوځیان اندېښمن کړي دي. د کندهار په هوایي ډګر کې یو شمېر امریکایي پوځیانو د امریکا د پوځ له لوی درسیز مایک مولن سره په کتنه کې ویلي د سپینې ماڼۍ او په کانګرس کې د جمهور غوښتونکو ترمنځ اختلاف دوام به د دوی د میاشتنیو معاشونو په ورکولو کې د ځنډ لامل شي. مایک مولن د یو امریکایي پوځي په ځواب کې چې په امریکا کې د پورونو کړکیچ به د دوی پر معاشونو ناوړه اغیزه وکړي که نه روښانه ځواب ور نه کړ. زه دې پوښتنې ته صادقانه ځواب نشم ویلی. په افغانستان او عراق کې د امریکایي ځواکونو د معاشونو د ځنډېدو احتمال په سپینه ماڼۍ کې په یو حساسه موضوع بدله شوې ده. د امریکایي پوځیانو د معاشونو په ورکولو کې د ځنډ په اړه اندېښنې په داسې حال کې مطرح کیږي چې جمهوري غوښتونکي د پورونو د زیاتوالي په اړه له سپینې ماڼۍ سره هوکړې ته هیله مند دي.